خو زما خیال د مینې نه و پس وکم زما خیال د مینې نه و پس وکم یار سرکوزه یې مزیدار شو په لږ وخت کې مونږ سره کیسر مانی وال صاحب ناست دی کیسر مانی وال صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او پرسکشن درنه مو لاړې پختو بابر پختو ددی ټول نړۍ مننه چې دومره خوندور پروګرام را جوړ کړ زه د دې نننۍ غونډې روحیه باس ما اخلاص ته مبارکي هم ورکوم په خیرالۍ ورته هم وایم مبارکي ورته هم وایم چې دومره ګران کار یې کړی دی زمونږ په دې معاشره کې لیک کړی دی او هغه لیک یې ټولې پښتونخوا ته ورسوم خو د هغې په رسولو کې زه د خیلو مننه کوم چې تر دې یې راورسوم نو لیک بله ورځ مې یو کتاب کې کتل د یو انګریز کولو چې کم لیک په زحمت سره وشي کړاو سره وشي نو بیا لوستونکي ته هغې کې کړاو نه وي هغې کې زحمت نه وي نو دې به یقیناً چې دا لیک ما کتاب نه دی کتلی خو دې به یقیناً خپل لیک ډېر زحمت سره کړی ځکه تر دې راورسېد یو خو د دې دا نوم نو په دې مې وجه دومره جامعیت او معنویت ته په دې نوم کې او بیا دې نورو ټکې چې کم دی کم کیفیت نه دی کولی دی نو یقیناً هغه خپل ځان کې ډېر څه ښایي دا د کتلو کتاب ته وګوري ګورو بیا په خیر او زه به څه وکړم دې خپلې خورجانې ته به دوه شعره ډالۍ کړم چې نن دې نامه اخلم خبر اخلم نن دې نامه اخلم خبر اخلم خیر دی یو بل الزام په سر اخلم او دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم پښتون یم ښکلی یم نظر اخلم ترنم کوم او دا چې کومه غوښتنه ده بس ځکه یو غزل ما نوې غزل هم راوړه خو هغه نه وایم وخت لږ دی او دغه دی دا غوښتنه به ووایم چې ځان مې کړې جانان مې کړې منې کنا ځان مې کړې جانان مې کړې منې کنا سمریا رګرا نکړې منې کنا زما زما هم کلی او نزې هم زما زما هم کبي او نزې هم یو دوکي حیران نکړې منې کنا یو پکې حیران نکړې منې کنا چل چل کې کاتو کبھی کتو کې چل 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 کې کاتو کبھی کتو کې چل سم دم وی خوران نکړي منی کنا سم دم وی خوران نکړي منی کنا حسرا باندې خیلو بکوا خیر دې حسرا باندې خیلو بکوا خیر دې غم پهلوان نکړې منی کنا غم پهلوان نکړې منی کنا هسکا غړی ګرځاد کیسر پسر هسکا غړی ګرځاد کیسر پسر زد خلو خان مکڑی منی کنا زان مکڑی جانان مکڑی منی کنا سمرایا رگران مکڑی منی کنا